بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ده چې ټول بخیر وي. په یو نوې ویډیو کې درته هرکلی وایم. باران نو خو ډیرو شو نن. ماشاءالله اسمان کلیر دی، موسم برابر دی، اسمان شین دی. باران نو خو ډیر نقصان وکړو، الله دې نور خیر کړي. راوختو پورته د غره ته، راوختو نو موږ وویل چې چکر ولګو. یوه هفته زه په خپله غره ته نیم راختلی، که نه هفته نه چې لا ډېر کېږي، ډېر ورځې کېږي. نو موږ وویل غره ته به لږ چکر ولګوو.